Sentence: a group of words which has complete sense. A group of words د کوم چې مکمل مطلب مکمل مفهوم ادا کیږي هغه ته سنټنس ویل کیږي. په ساده الفاظو سنټنس هغه ګروپ اف ورډ کوم چې مکمل معنا مکمل مفهوم ادا کوي هغه ته سنټنس ویل کیږي. I go to school every morning. زه هر سحر سکول ته ځم. دې زموږ سره مکمل مفهوم مکمل سنس ادا کو نو دا زموږ سره سنټنس دی. دا پنځه زموږ سره kinds of sentence دي according to the function. د function په بنیاد باندې چې زموږ سره پنځه ټایپس دي هغه دا دي. نمبر 1 is assertive sentence, imperative sentence, interrogative sentence, optative sentence or exclamatory sentence.